کر د ګلو کړه چې سیمه د ګلزار شي، هغه ځیمه کره په پښو کې به د خار شي. ته چې بل په غشي ولې هسې پوه شه چې همدا غشي به ستا په لور ګذار شي. که وهیمه کنه د بل سړي په لار کې، چیرې ستا به د کوهي په غاړه لار شي. ته چې هر چاته په خوارو سترګو ګوري، لا لومړی به ستا صورت تر خاورو خوار شي. آدم ذات په معنی واړه یو صورت دی، هر چې بل ازاروي هغه ازار شي. که ته نه کوي نظر د چا عیب ته، هر سړی به ستا د عیبو پرده راشي. دا کان کر په لوړه ځمکه باندې نه کا، سرکوزي کوه چې بڼ د مرغزار شي. د مات لوښي اواز کله ثابت خیژي، د هر چا عمل څرګند په خپل گفتار شي. نن چې سبا دا روښانه لار صحیح کړه، ناګهانه به دا سبا شبدار شي. لږې مه ګڼه که هر څو ګناه لږ وي، چې لږ لږ اوبه له جمع کړې بسیار شي. هغه زړه به له طوفانه په امان وي، چې کښتۍ غوندې د خلکو بار برار شي. خدای دې بد له لاسه نه کا او کوي هم، د رحمان دې له کلبدو استغفار شي.